د ډیرو خلکو د غشتنې مطابق وای اوستا ستوای اوستا مو ډیر ناشته پر کړی دی پر آریانو باندې دا اوستا لاري د زند او د رګوید لاري دا سی زینی فعلونه زینی زمانه زینی روایتونه زینی د فلالوجی لرو لغتونه دا د پښتنو سره تړلی دي په پښتو کې راغلی دي او سمستا نو په دغه معنا باندې چې سړی لدا شنینی زخراوزی بیا لښ په خپل نسل په خپل قوم په خپل زاړه ټاټو به سر خلاصي پویږي چې دا زله کوم ځای سره تعلق لرم زینی خلک په دغه غلط ګم بیانې یا غلط ګمانی کې وی چې دا اوستا اوس د چش چورتل ویدلې نو دا نن ستې د پاره اسانه کوم یو خبردارن سیستاس با اوستا و پیژنې معنا به و پیژنې دای چش دا به و پیژنې بل چې دا چیر پیدا سوې دي دا جغرافیه نه ده دا اوسم د افغانستان خاص افغانستان بس افغانستان کې دا پیدا سوې او د رګوید چې کم رنگونه دي زاړه چې دا راټول سوي دم د افغانستان په میان کې دي چې د افغانستان کومه جغرافیه ده د ګندارا چې کوم شاخونه شول سوي دي کومه جغرافیه نه دا له تاسو راټول سوي نو د دې دا مطلب دی چې افغانستان د پښتنو چې کوم وطن دی اوس دا ډېر زوړ اثرات لري د انساني ژوند د انساني تهذیب د انساني شایست نو په دې باندې سړی بیا شغه ور کولای شي چې زله یو زړې زبانه سره تعلق لرم انسان دې به ورځ کار نه دی آدم علی سلام از خراش رو سوې دي بیا د دې ترنن ورځ روان دی نو بیل بیل پړاونه بیل زمانه د الله تعالی له طرف عذابونه باندې راغلي دي قومونه غرق سوې دي بیا بل خواته کډي سوې دي هجرتونه سوې دي تاوانیان سوې دي انسانان جنگونو او فسادونو ته مخامخ سوې دي سخت ورځو ته مخامخ سوې دي لدغه پسې بیا یو چورت والی دی چې ژوند به مرتب کوو زوند بشایسته کو یعنی هر سړی چې پښتانه وای چې ډب نه ادب نه دا ډېر څه متل دی یعنی چې ته خوژ نه سوې ته ونه درد دی تا ته د یو درد دونکي سړی اندازه نه کیږي د خوژ اندازه نه کیږي نو دا متل دغه دی چې ډب نه ادب نه نو پښتانه په داسې م کې په خواني چې آباد دي یا قومونه چې آباد دي چې ډب خوړلې دي بیا د ادب د پاره ګامونه اخیستي دي پدا کې اوستا دا یو کتاب دی د زرتشت د مذهب اوستا څه ته وایي په هغه زمانه کې چې دوی راټول کړی دی کم رنگ دی د دخ کتاب زند یا زب چې دا زړه زند ورته ویل کیږي اوستایي شکلونه چې دي یا د اوستا په کتاب کې چې راغلي دي دا شکلونه له پښتنو سره ګاډي له پښتو سره یو رنگ وسم ډیر توري راځي د پښتو او د اوستا چې څه تعلق دی پر دې باندې بیا انسانان چیړنې کوي پښتانه چیړنې کوي بیا ځان خپل هغه زمانه ترسي یعنی چې اوستا کتاب جوړیږي یا راټولیږي دا د جوړېدو یو زمانه ده د راټولېدو یو بل زمانه ده دا چې کله راټول سوې دي دا په درې قسمه راټول سوې دي یعنی د اوس وخت مصنفین محققین او ټول چیړونکو دا وایي چې د اوستا چې دا اوس کم رنگ پاتې دی دا به دا شی وایي چې په خوانی شکل یو برخه پاتې دی دوه برخې نیوي دي پکې یعنی دا درې برخې کتاب کا نو زوړ اوستا یو شکل لري درې برخو زخه یو دوه نیو دي نو نیو چا سره راټولې کړې دي چا ګډې کړې دي دا زه درشم از موږ یو دوست ټوک کوله ول پښتنه راغلې و د ایم ای په امتحان کې چې د پښتو او اوستا څه تعلق دی نو دا یو چاته شروع هغه ول ش بیا ول بس نو ځمانو سي جواب ورته من کوي پرچمې لیکل ما بیا دا سوال سو پښتنه داسې داسې د پښتو او ستا سره تعلق دی نو بس سړی پښتو زما د مور زبه ده او مورنۍ زبه ده او پښتو پر ما دی ګرانه ده ها دی ول دا جواب مګر دا رنګ ویل کی یعنی د پښتو او اوستا پر ځای مې د پښتو او ستا معنا ځنې اخیستې نو ول بیا چې رزلټ رالی و سړی ته وایي زه پاسوي وم نو هغه بیا یو ډېره ښه ټوکه پر کړې وه نو ځینې خلک د پښتو او اوستا ځخه د پښتو او ستا معنا واخلي نو تاسو بل دغه ناشته پس دغه تیروتنه هم نه کوست دا د ځینې څېړونکو دا خیال دی چې په یو زمانه کې اوستا قانون ته ویل کېدی قانون ګوري څنګه معنا یې ده قانون په معنا ځینې پروفیسرانو شنلې دي چې اساس بنیاد یا بنسټ یا اصلي متن دا اوستا ودخته وایي
بنیاد ته وای، اصلي متن ته وای. نو دا اوستا کتاب باندې اوستا پدایښ یو چې دا اصلي متن وو. هغه د زرتشتیانو چې کم رنگ وو د مذهب، دوی چې کمه ناره خوره کړې وه، کم دینې خور کړې وه، کمې خبرې کړې وې، هغه چې دوی سره راټول کړي، نو دا راټولېدو اصلي متن له وجې اوستا ورته ویل. ځینې باب داسې وایي چې دا اوستا چې په یو ځای کې سړی سره تعبیر کړي، نو یو د زن او بل د اوستا چې دواړه په یوه معنا واخلي، نو د یوه معنا شار دی، د بل معنا لمنځ دی. لمنزل یادول ستایل. نو بیا که سړی وایي زن د اوستا په یوه ځای سره راټول کړي، نو دا د کتاب او شاري قانون په معنا اخیستل کېږي. سره مو خلاصېږي؟ یعنی د شاري قانون کتاب، د شزوند کتاب په دغه معنا اخیستل شوی دی. یا به داسې ویایو چې د دعا او د لمانځه کتاب اوستا، یعنی که د دعا او د لمانځه په معنا واخو، نو بیا د دې دا مطلب شو چې د دعا او د لمانځه کتاب. اوس نو دا ټول چې بیا د هغې زمانې تورې دي، په کمه کمه پوهنه کې دوی څېړلې دي چې سړی سم وګوري، نو د اوستا کتاب مطلب هم دا و چې د انسانانو ژوند د قانون مطابق راولي، د انسانانو ژوند تر یو ښه شاري ژوند لاندې راولي، تر یو ښه اصول لاندې راولي. دختې اوستا ویل دا اوستا دغه معنا چې دا دا ډېرو څېړونکو راوړې ده، صرف د قانون په معنا هم راوړې ده. ډېرو خلکو لیکلي دي د دعا او ښه قانون په معنا هم دی. اوس نو کومه یوه سیده دا څېړنه غواړي؟ یو چا لیکلي دي چې اوستاک توری چې دی داسې لیکلی دي چې دا اصل کې دا له دغه توري اخیستل شوی دی، او د دغه توري اصلي معنا هیڅ چاته نه ده معلومه. واوري د برتانیا انسایکلوپیډیا د ډیره غټه د هغې په حواله باندې ویل کېږي چې د دې حقیقي معنا چې ده دا معلومه نه ده. څنګه ښه خبرې لیکلې ده چې موږ د اوستا په صحیح معنا نه پوهیږو. تشریحات چا وړاندې کړي دي، څوک وایي قانون، څوک وایي لمونځ، څوک وایي دعا، څوک وایي د ژوند قانون، دا بیا تشریحات دي. زما په خپله د برتانیا د انسایکلوپیډیا معنا خوښه ده چې حقیقي معنا موږ ته څه معلومه چې اوستا کې څه بلا ته ویل. بیا له هغه څخه اوستا راوتلی دي، دا بیا څه بلا ته ویل. دا خو ډېر زړې زمانې سیمې. بس دا نور تشریحي رنګونه چې دي چا څنګه سنجونه ذهن ته راغلې ده، دا معنا یې صحیح ده. اوس به نو موږ داسې ووایو چې اوستا د یو کتاب نوم دی چې د انسانانو د ښه ژوند د ترتیب دپاره مرتب شوی دی، د هغه د ښایست دپاره مرتب شوی دی چې ښه دا دی، بد دا دی، په دا لاره ځې دغه یې ښه دی، دا لاره ځې دا یې بد دی د ژوند. نو که ته دا لاره د ځان کې دا دا فایده بیوي، نو داسې مذهبي رنګ واخلي، داسې د نصیحت رنګ واخلي. نو غرض مې دا دی چې اوستا څه ته وایي کتاب، دا اوستا معنا دغه د ښه ژوند دپاره یو لاره دا تشریحي. بیا په هغه کې دننه چې تا څونه سنجونه کړې ده، تا په خپل نیت او نظر باندې بیا دغه خپل مفهوم اخیستی دی. په اصلي توګه چې ډېرو پوهانو څېړلې ده، د لفظ دغه معنا چې دا معلومه تر اوسه نه ده.